چې دا د مال چې د شوېدو ته ځوان شوې دي درته ویل شي چې وروره دغه تاسو دا کم ځګین کې حلال کړی دی قصافانی تلته ورغلی استای دغه جواز مونږ دې ته ورکو تر څو چې هغه راهنمود وصول کم چې هغه کې ته واضح شوی دی چې هغه د صفای په حق لدی اخ بخوي دا سحر بخو مونږ چې سحر اول را پاتې ګولو بیا کورما چنا روش پلاو دا مال دلته راځي ډاکټران دا مال قتل کیږي هغه ټاپم ول شوی ده په دغه مال باندې خو مونږه هغه دغه ټاپه را ده خوده شي خدای ټاپم کدا کبیر دي پرمو فتاستا تین ټیم پکړې دا او بایتا سي هم دا شنه ته ووم کوي کنه انشاء الله نو جوړې دي په خپل طریقه باندې زه به روسته جوړ کوم تاسو وخت ځای نه شي دکان محلہ کی بندی کی با زمنګه د عامه پوهاوی ټیم ګرځي زاره ته وته د هوټل او رستورانت په مخ کې پیدارو لارې باید خلاص وي او د پیدارو او خلکو د تک او راتک معنی ونه ګرځي درنو لیدونکو سلامونه خدای دې وکړي چې ټول براته روغ او جوړ وي او د صحت او کې جامع پرتن ولري اظهار ارمان ما او یو زل بیا د صدابات خار نستاسي بدرانه چوپړ کې ما دوستانو تاسو ډیرې غوښتنې کولې چې د کونړ چاپیریال څنګه دی نو موږ هم اړ شو چې لاړ شو د کونړ چاپیریال ساتنې ریاست ته او هلته شکایت وکړو تر څو زموږ لیدونکي غواړي د کونړ د چاپیریال په برخه کې معلومات ترلاسه کړي او وایي چې د کونړ چاپیریال ښه نه دی نو په دغې مناسبت د کونړ چاپیریال ساتنې رئیس محترم هم راسره ملګری شو او د هغې همکاران راسره ملګري شو کونړ اسدآباد ښار ته راغلي وو او دلته ډیرې هوټلونه دي خدای چې وخت کم دی نو موږ ډیر هوټلونو ته رسیدګي نشو کولای او نن به دغه خبرونه په همدغه مناسبت کوو یو هوټل ته به ورزو رئیس صاحب دلی به دغه هوټل ټول جزئیات ګوري او چاپیریال به ګوري کوشیر هغې کې داسې مشکلات وو چې د چاپیریال خلاف او هغې سره به قانوني چلند کوي او تاسې به راسره ټول ګوري او کوچیرې دا هغې هغه چاپیریال سمونو رئیس صاحب دلی بیا فرینیه ورکوي او شاباسی ورکوي ځکه چې هغه کس او هغه شخص چاپیریال ښه ساتلی وي نو نن راغلی و اسدآباد ښار د چینار ډبې په نامه یو ځای دی چې دې ته راغلی وو او دلته یو هوټل دی دې ته به ورځو نو دغه هوټل به ټول ګورو تاسې راسره ملتیا وکړئ رئیس صاحب ورځو که نه ورځو تاسو پاتہ پکراتو کراتو راغلی میستو د لپاره چې بنسیو کو او معلومه کو چې چاپیریال تاسو پاک ساتلې ده په څومره انداز باندې او ان شاء الله چې هغه وصول به تاسو نه تطبیق شي وي خدا چې بیا هم زمونږه مسولیت ته او د مسولیت په بنیاد باندې مونږ به هم تاسو پاتہ راغلی استو نو دغه وخه چې د مال چې د خښوې د تزورن شوې ده درته ویل شي چې وروره دغه تاسو دا کم ځګین کې حلال کړی دی قصافانی تل ته ورغلی استی مسلخ ته ورغلی استی او کنه د تم کم ځګین کې کړی دی سیلګرام کې شو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دا مال چې مونږه سهار لالو قصاب مونږ ته لالي اغه ته مونږ خپل د مال د حلالې دوه لپاره بیا زیل ورو یعنی بیا قصاب خانه د دوه قصابان راځي مونږ ته مال لالي به دلته راوړي په دغه باندې مونږ ته په دغه تر باندې مونږ لګنچک دو دا مال پیګدو او دوه نفر درې نفر ته ولاړوي دا مال مونږ ته نو ټولې ګړو به دلته راځوړن کو دینه مونږ بیا کړیانې جوړو روشن تی جوړو کړیانې تی جوړو او همداسې خامې هم خرڅو شینواری کړی جوړیږي دلته په درې قسمه باندې کړی ملاویږي دلته ساده شینواری کړی په رومیانو کې دو پیازا باندې ورسته وګي ګدا ورور وای چې مونږ سدل تک صاحب خانه دا کله ګرمو کې لیدو دی
اسداباد خار عمومي قصاب خانه ته دلته دی ګیرالې پلسره اول ته بیا ډاکټران وی دی خپل او دا ټاپه کیږي بیا قصابان کولی شي چې وی پلوریا وخه د دې څنګه حساب دی وته لکه مدرسه چې ویل منګه د غستاسې نماینده یا مسول چې دغه کمیو دی د هوټل حنیف الله په نامه باندې هغه سره موږ دا خبره کړم دا چې تاسو باید دا شهالکه په مسلخ کې وکړئ مسلخ نه علاوه علاکه ونکړئ او مسلخ کې چې څنګه علاکه کیږي بیا سمدستي ټاپه کیږي د ویترنر ډاکټر لخوا او کچیرته دغه غوخه ټاپه نه وي هغه قابل د منلو نه ده نو په دغه حساب باندې موږ تاسو سره بیا بیا هم کتنه کړی ده کنه بالکل دا مال دلته راځي ډاکټران دا مال قتل کیږي هغه ټاپه مول شوی ده په دغه مال باندې خبر د خیر تاسو خپل باندې دا مال اوس کتلی شئ دغه مونږ 15 کیلو پرون کړی کړی ده هغه ټاپه چې په کوم ادوم باندې دوی ټاپه وهلې وه دغسې ادوم اوسی ده په دغه باندې ټاپه مال شوی ده دا داسې کټ شوی دی بیا دا مونږ نیم روش ته اچو نیم کړیانو ته اچو 15 کیلو غوښه مونږ پرون دې نه کړی کړی 3 کیلو روش ته اچولې ده همداسې بیا پلاو دپاره مونږ د بازار د کساب سره مونږ خبره کړي هغه هم مونږ لا ټاپه کړی راځي چې هغې باندې هم شنه ټاپه موجوده وي اورورا تکي مې خبره کې نو د سدا چی اورورا دغه نور ماشالله هوټل ساسي بالکل فاکواله کې مراد ته او اصول د چافيريال او قوانين لمخي بالکل برابر دي زمونږ غل سپيسه د ساحه چې کوم موږ د شنه ویلې د غشنه شویم ده همدارنګه شاګردانو یو څانزه یونیفورم برابر دي نو خو چون دغه شنت دغه غوخه چې د بای ټاپوي پاینده کې او په دغه باندې لګ دغه وکړي ان شاء الله مونږ به پاینده کې د کوشش کوو چې دغه ټاپه مونږ د ژوندو منځه آفرین چې دغه ټاپه مونږ د منځه وینوسو او دغه ټاپه دلته پاتې شي مثال که ډاکټر راځي که د دولت لخوا نه کوم نفر راځي که کوم بل څوک راځي چې مونږ نه تپوس کوي چې مثال دا غوخه تاسو یې ټاپه کړي آیا چې شوی دا خلک چې ګوري چې دلته ټاپه شته نو هغوی ته معلومیږي چې دا قانوني نو بالکل ان شاء الله مونږ به په آینده کې دا کوشش وکړو چې هغه ټاپې والا غوخه مونږ زر کټ نه کړو تر مال اخیر اندازه پورې پرېږدو نو راځئ تاسو مونږ دا هغه چې دی ټماټر دی د کړیانو لپاره مونږه ماده کړی دی هغه مرچ دی هغه دا ټماټر خو لګ را دی خو ته چي ته راشه دا ټماټر وګوراو دا وګورم چې کې تاسو په یوګه تجربه لرئ نو ان شاء الله تاسو معلومیږي چې ټماټر هم رومیان هم پاک دي برابر دي او دا مرچ هم په مناسب دي او شنه دي او تازه دي او پاکوالی هم دا شانته مراد ان شاء الله بل مونږ ورته دا ورته ویلي دي غوښتنه دې دا ده د ټول هوټلونو والا نه چې پخلی باید په ګاز باندې وشي د لرګو نه صرف نظر وشي د لرګو د استعمال نه خودداري ورنه وشي ځکه چې دغه دودونه او لوګي دښکې خپروي او په نتیجه کې زمونږ دغه ساحه چې د ښار چټلۍ او د کسیبۍ نو په همدې اساس باندې ان شاء الله چې پخلی همداشان په ګاز باندې روان کړی دی پاکوالی مراد دی ورو هم داشان پیشبن هم اچولی دی باید دغه نور ملګري هم داشان ته یونیفورم او پیشبن خپل برابر کړي او د څومره چې پاکوالی مراد کړي نو نه یوازې دا چې د الله په وړاندې باندې به د دېو مسؤلیت ادا شوی وي تر څنګ به یې د دېو هغه د مراجعین هم زیات وي نو دوی باید امکان تر حده پورې کوشش وکړي تر څو پاکوالی مراد کړي او بیا باید د مناسب د داسې پاک ځای نه وي چې د معتبر ځای نه وي چټلې نه وي بیکاره نه وي همدارنګه د نور مشکلاتو دغه شک پکې ونه لیدلی شي او بیا هم پاکې وي همداشان ته خپل کارونه باید په وخت باندې او په کار برابر وي او پاک وي او بلانو دغه به موږ نو راځي دا چې دا مونږه قورمه تیار کړی دا مونږه قورمه په ډیره کم اندازه باندې په خو دا مغه د ګیراک باندې څه وخت بخوي دا سهار بخو مونږه چې سهار اول را پاتې ګولو بیا قورمه چنا روش پلاو سابو دغه شین مونږ دلته ماده کو خو په ضرورت په اندازې آماده کو چې مونږ بازار څومره چلیږي په ماغه اندازه باندې مونږه دغه شی آماده کو مثال مونږه دا شی کم هم دی تاسو کتل شي خپل باندې وګورئ دا خوان دیم کتل شي ان شاء الله چې فرق وب کې نه وي مشکل بنه وي خو مونږه کومه بدیان ده لکه شي دې کې روش دی دا روش څه وخت وخوي دا روش هم دا ګوره تاسو چې خپل باندې تاو تی خيجي هم دا وس لاندې مونږ ګټه لاندې انګاره چولې دا روش مونږ مدم وي نرم وي
او ګرم باید پاتې شي تر دریو بجو پورې باید زموږ روش ګرم پاتې شي دا مونږه سهار کې پخو تازه پخو او نو تاسو خپله باندې ګورئ چې لوګی دې خیږي نو هغې نور شیان هم در باندې ګورو دغه چې دا دې ته چڼۍ دا زه به چمچه کې لږه راواخلم دې ته چڼۍ نخود په ساده اصطلاح باندې مونږ نخود ورته ویلی شو دا نخود دي دا هم مونږ په سهار کې تیارو خپله ګورئ چې همدا اوس تاو ته خیږي او دغه چې دا لوبیا ده دې ته مونږ لوبیا یو او زموږ شینواري ورته بیا پرخې هم وایي نو دغه لوبیا دا هم سهار تیارو او دغه دا سابه دي دا موس د اور نه لږ په لرې فاصله کې ایښې دي چې مثال دلته بلکل دا هر څه خو بیخي سم دي خو زما یو نظر په دې کې دا دی خو دا کومه شدار یا کمکۍ چې دي دا بندې وساتل شي نو څنګه به دا به ښې وي چې بندې وساتل شي خو دلته مونږ د ګاز د یېرې د ګاز د خطر په وجه باندې دا مونږ بندې نه شو ساتلی دې ته داسې یو کومه بله وسیله پیدا شي چې د ګاز ویر او مشکل هم پکې حل وي او د دغه ځای نه د چټلۍ مخه هم ونیسي نو که دا داسې وکړي ما خو د دې هوټل د کارکوونکو نه ډېر پامدې راځي ځکه بعضې داسې کوم هوټلونه شته چې په اندخلاص فضا کې خو ول دغه کار مونږ یا بند کړی دی یا هم ته راهنمود ورکړی دی هغه راهنمود چې مونږ دته ورکړی او کوم ته د هوټل اړوند او هغه باندې کار کړی دی دغه شه خو دې ته به مونږ د دغه کوم چې ګرد دی لوګی دی د دې د دغه لپاره باید دلته یو کوټه نل وه پاتې نه شي ګاز د پاره تا ویل چې د ګاز د ویرې هم دا خلاصې پرېښي نو که دام بندې شي نو څنګه چې دی دا نور شیونه منظم دي او سم دي دا به م بخښنه غواړم زموږ د اشپزخانه کې دومره ډېرې شیشې نه دي خلاصې یوازې تاسو یې کتلی شئ یوازې دا شیشه خلاصه ده یوازې دا شیشه خلاصه ده صرف دوه شیشې مونږ خلاصې پرېښي هغه هم د دې په خاطر باندې کې مثال بیروني ګاک مونږ خیر د دې به هم یو څه کړو انشاءالله د دې به هم کوشش وکړو چې دا هم بندې وساتل شي دا هم پلاو دی وروره سر مې تر اوسه پورې نه دی جګ کړی ماشاءالله ښه تازه دی تاسو یې اوس کتلی شئ زه به سر ته جګ کړم دا اول مونږ داسې کپله وچتولې دي نه بیا دا شی داسې وچتو داس مونږ پلاو دی تاسو یې کتلی شئ بیا دا جوړېږي په خپله طریقه باندې زه به یې وروسته جوړ کړم ستاسو وخت ضایع نه شي دا بیا دې نه غوښه ایستل کېږي په یو کاپ کې اچول دا څه وخت کې پخوي دا واو دا هر څه دا ټول شی نه تازه پخو تاسو خپله کتلی شئ چې دا اوس هم لوګی ته خیږي تر اوسه مې جوړ کړی هم نه دی دا خپل طریقه باندې جوړېده غواړي دانه دانه باندې باید جوړ شي هغې نه وروسته باید توضیح شي نور مخکې ځو بس هوټل کې نور چې به مو صحیح دا فریزر فریدا په دې باندې سر کېده بیا دا کمبله خو واچو دا فریزر چینل لري دا خاص خام غوخه به کړو کنه چې مثال د خبرې ما خام شپې نه غوخه پات شي موږ دې کې کړو کا نور چې دی کاکا جانه دا راته ووایه چې د کبابو کې دې دا غوړي څه وخت اچولې دا هم سهار اچولې دي پوره ما خو تاسو ته پنکې هم پکړې ده او باید تاسې همدغه شان ته وم کوي که نه نو ډېر احتیاط کوئ چې انشاءالله چې ټول هم سهار اچولي دي دا نه دا بوشکه ده دلته پرته ده وګوره یاره بالکل انشاءالله چې غوړي پاک دي داسې نه چې یوه ورځ روز دغه مرسې په دې لاره لیدلې به مې ډېر خلک راځي دلته مونږ له ودرېږي او ښه شی پخوو بس وګوره قیمه د کوم ځای انشاءالله چې دغه کباب تاسو کوي وي خوري نو زه یم چې په کونړ کې خو څه کوې که نه چې په ننګرهار کې به هم نه وي انشاءالله او داسې شی پخو څنګه دی دا لکه مودي صاحب چې خبره یاده کړله دغه قیمه خو تاسې دلته پخپله باندې جوړوئ نه جوړول ته مشین دی وی ګورئ پخپله خپله غوښه راوړو پخپله کساب لویم چې دغه ځای غوښه راکړه بدل او خرابه غوښه زه نه کاروم لا نه تقریبا داسې به ته ویم چې دېر څلوېښت کاله کار ما په پاکستان کې کړی دی او زده کړه مې په خیبر جنسۍ کې په باړه کې کړې ده دغه خلکو سره په دې تنخواه ناست یم ښه خو شی مې هغه شی انشاءالله چې په افغانستان کې به نه وي او یې د کوم ځای ده یم د رودات ولسوالۍ د ننګرهار او زروردین ننګرهار یې مې نوم دی صاحب او مدیر صاحب نو ستاسې په نظر دا هر څه سم دي اوس
نو ماشاءالله ان شاء الله چې کارونه ډیر سم دي لکه بیا هم د یورور په صفت باندې او د مسول په صفت باندې زمونږه تقاضا داده غوښتنه مو داده چې پاکوالی مراد کې ډیر دغه وکړي ځکه د ایمان څخه پاس اویا شوبې دی یو پکې داده چې پاکوالی مراد کوو بل خبره داده چې موږ چې خو څه ارزه کو خو خوراکونه ارزه کو نو ښکاره خبره ده چې دغه به هم د الله په وړاندې موږ مسؤلیت ادا کړو هم زمونږه سوداګر مراجعین هم زیات وي نو ان شاء الله چې اوس په لنډه پاره غوړی برابر دي دښن برابر او خو غوړی دښن استعمالوي بل چې ناستلې ورته کوښښ وکړي چې خپل یونیفورم واغوندي دغه نوکانم باید واړوي دغه ختان تان ته لګو تړي پاینده کې به دښن بل چې راځو ان شاء الله دغه هم برابر ان شاء الله سره صحیح وي دغه چې تاسو راځي هم دغه سی په صفاوي او تاسو مونږ غوړی زمونږ کار سره کوم ان خیرن باندې وي پاک لږ څه د ساحه چې کوم شنا د چا په ساتنه قانون د 14 د مقرره 14 ماده لمخه چې باید د 14% صحیح شنوي هغه به وینو او ان شاء الله چې دغه شان تغه ومي نو هغه به راته د خپل وای چې مونږ وګورو چې د کوم ځای مران کړي دیو صحیح دی ورور نو بسم الله چاپیریال ساتنې محترم رئیس او محترم کارکوونکو له موږ ډېر سخت خوشحاله یستو چې د وخت په هر ورځ یا په دویمه یا په هفته کې راځي زمونږ هلته زیارت کوي او ګوري زمونږ ساحې ګوري او د عامه پوهاوی هم راته کوي دهغې زمونږ چاپیریال ساتنې ریاست د خوا نه جواز هم اخیستی دی او رهنمود یې راکړی دی په دغه ځای کې لګولی دی لګولی هم دی همدغه رهنمود مطابق موږ خپل کارونه مخ په وړاندې وړو د دې دخوانه چې کوم هدایت مونږ ته کېږي موږ هغه خپل ښه په شان سره سرته رسو دا جواز چې تاسو ورسلې نو رشتېدا به تاسې ووایي چې دا لیدونکي واورې دغه جواز مونږ هغه جوازونه چې هغه 340 نوه فعالیتونه چې مونږ یې دلته صلاحیت لرو یو پکې هم هوټل دی د هوټل لپاره جواز چې دغه په 1000 روپۍ قیمت دی او د 3 کال لپاره دی دغه جواز مونږ ته ورکو تر څو چې هغه رهنمود وصول کوم چې هغه کې ته واضح شوی دی چې هغه د صفای په حق لدی هغه د غذا د باکیفیت چې حق کیفیت ولري کثافات باید به زیو نه غورځول شي او تر څو شهروالۍ د خو کثافاتانې ته لاړ شي هغه رهنمود کې ټول ارس واضح کلج به دغه رهنمود دغه کار برابر وي نو بیا ته مونږ دغه د 3 کال جواز ورکو کم کس جواز واخلي ورسته بیا د دینه سرغړونه وو کې هغه کثافات یا غرهنه کوم چې دی کې تولیدي او هغه به زیات ارته هغه غذا به کې پټ غوړی زړی یا نور ستونز چې د رهنمود مطابق نه نو موږ د کنټرول او تفتیش ګډ ټیم یا ول هغه نه یو تعهد اخلو تر څو یو ورځ هغه ورځ به 15 ورځ یا 10 ورځ وخت ورکو کوم به اصلاح نشو زو مهر لا کوي تر څو چې هغه اصلاح شي او کوم څوک جواز وانخلي هغه سره قانوني چلند نو جواز وانخلي قانوني چلند داد یو ځل ورزو خبروي تر څو چې خبر شوه به خبر به وجود کې به هم حاضر نشو ورزو هغه مهر لا کوي تر څو چې هغه حاضر شي او کار هغه اصول او د چاپیریالي قانون مطابق د مقررات او رهنمود د دې برابر سره ورسي مخ کی زونو ده مدیر صاحب تاسو چې شنه راغه خوده او یا چمن هغه دا دی کنه بالکل دا دی هغه دا سم تاسو په پلان کې شته چې د تور کوي کنه دغه چې دا دغه د رهنمو د هوا ککړتیا مخنیوي د مقررې د 14 ماده دویم بند په مطابق د نموړې فعالیت مالک باید د ساحل 10% شنه کی نو موږ چې وګورو دغه هوټل 10% به ان شاء الله لازې ته وي او 10% شنه کړي دا د خپل ښکاری معلوميږي نو در رهنمود مطابق ان شاء الله د 4 سر تر سوالی دي مونږ ته پاند غراځي شنه منطقه هم د دوی وکټل او شپسخانه دا هوښو د دې و تاخونو ته تاسو پلان لرئ چې دوا کم دغه معنی باید برابر کی کم معیار باندې نو و تاخونه باید معیاري غ رهنمود مطابق ارسه او پاکه حفظ صحه او ساتو و به وو نه یو دانه چې وګورو بس خلاص یو چې وګورو راوړ عمران زه ته ونو زنو ومن دلته ولاړ خا
نو د دوی دغه اتاق دی ستاسو پان ستاسو قانون په اساس دا برابر دی او پهلن دغه مثلا کوم چې موږ وینو دغه دغه پاک دی اصول ته تقریبا ډیر زیات جوړ دی ډیر زیات نو ځکه موږ د دې د کار نه دغه چې اتاقونه دغه دی بل زه ډیر خوشاله په دې هغه پخلی چې کوم ځای کې دی کوي دغه لا هغه شیشه پریم ورکړې تر څو هغه هوا ګرد دوړې او هغه غذایي مواد چې پخی هغې کې ونوږي نو په دغه باندې ته موږ ډېر راضي او انشاءالله چې بیا مته توصیه کوو چې د دونه نور الله هم ښه شي دغه ځای کې یو نانوایي دی هغه یو ځل ګو دا نانوایي دغه نانوایي د دې هوټل مربوط دی نو که ګورو هم صحیح ده زه بایم یو ځل دې وګورو او د دوی د موټرو د پارکینګ څه حساب دی یو څوک راځي دلته ډوډۍ خوري یا دلته پاتې کیږي نو موټر یې باید کوم ځای کې نو هوټل والا نه دا مدرسه محترمه نو دلته چې ګورو مونږه پارکینګ یې څه اندازه برابر دی یعنې تقریبا د اتلس اتو نوال تر لس دولسو موټرو پورې نو همدلته زیدلی شي او دلته گنجایش لري خو متباقي دغه نه بیا پورته نه لري په دغه یو ستونزه یي خو لکه بیا هم یو څه اندازه دغه ستونزه هم یو ستاسې د قانون په اساس دوی دا پارکینګ د هوټل په کومه برخه کې جوړ نو دلته خو داسې د پارکینګ په اړوند باندې اوسره موږ داسې نوره مشوره نه ده کړې خو ولې چې دلته ګورو دوی په خپله باندې دغه مشکل یو څه اندازه حل کړی دی او دغلته په دې هوټل په داخل کې دې حساب کې دا چې تا پوښتنه وکړه چې موږ دغه زموږ د راهنمود کوم چې هوټل ته لرو اتلسم ماده د هوټل او رستورانت په مخ کې پیدارو لارې باید خلاصې وي او د پیدارو خلکو د تګ او راتګ معنی ونه ګرځي او په احاطه کې باید ضرور پارکینګ یا د موټرو تمځای یا د ودرېدلو ځای جوړ شي اتلسم ماده دغه راځي او مقصد دوی چې دا کوم جوړ کړي دا مناسب دی مناسب دی ځکه دومره هوټل لپاره هم دغه مناسب دی نو دا ته موږ شو دي جمعه تم یو نظر ودی جمعه تم دوی جوړ کله نو حال تم موږ شو جمعه دې درنو دوستانو دغه کوم هوټل چې دی مونږ راغلی یو رئیس صاحب دلی سره دوی د لمونځ کولو لپاره دلته جمعه تم جوړ کړل نو رئیس صاحب هوټل باید د سی ډیر خوښ شو ډیر خوښ شو ماشاءالله کونړ کې دا اولنې هوټل دی چې ډیر منظم او برابر دی په هر برخه کې کار هر برخه کې کار کړي ماشاءالله ډیر کندور کار کړي دوی ته اما په هوا شوه دي مخې دې نه چې دوی پالتونه کې د په هوا شوه دي چې خپل په سیام مراد کې سپایي خلو کورې ودان کثافات چې په خپل وخت باندې کثافات نه ته شي ګورې ودان مونږ ته مننه کوو واقعا چې دا د سټایل دی بالکل بالکل زونو هغه نن وایي مې موږ وسی زي تاسو مخکې شو ها نو دا د دوی د ام د دې هوټل پسې مربوط دی کنه عمران سیوال دا دلته کو دا کم کس چې ډوړې بخوي لګا دا استاد چې لګې دی چې دا د سیو مجهز لباس ول لري استاد هغه لباس مونږ ته ویلې دی او دلته کې د شیم د نن دال کړي او بل لا د هوټل مالک ویل چې ما دا کړي دي دا نو مه هم غن دا غدي را جوړ کړي دي او شتال ته معلومي کې یعنی دا چې بل زر لازینو دا چې بل زر لازی هغه نو نو بس به کنه هوټل پالت جوړ کوم دا څنګه سره تنور جوړ نو موږ دغه محله کوو ځکه چې باید دا اصول چې موږ نه پایدار برخه هر برخه جوړي دایم جوړي او هغه ټولې جوړي نو دا غنو رئیس زما په نظر او ستاسي نور خو دې کار کې تاسو ډیر پوهیږئ کنه موږ نه پوهیږو زما په نظر اویا پیسه دا هوټل دا شی برابر دی چې هغه ستاسي د قانون په اساس یاره برخه کې کار کوي بالکل هر برخه کې کار کوي دا هوټل والا خو ته بور شو هغه سره بدلو السلام علیکم
ماشاءالله ډیر مننه غواړم ستاسو صفائی نه مونږ ډیر راضي یو ځکه چې په کومل کې مونږ څه غواړو چې څه کوي ګولرو چې دا نور ورته کوم نمونه پیښو چې په نمونه د کومل کار وکړي کومل کار الحمدلله تاسو نه اتر وسه کوشش وکړي ان یې ته پیسې دا نوې پیسې برابرې نو ستاره دې هم دې هڅه ستایو او د بیر لپاره نه غواړو چې دغه منظم کار وکړه سیلانیان راځي لر ورته مېلمانه راځي هر چاته صحیح خوراک وکړه صحیح او منظم خوراک جوړ کړه داغو صحت برابرۍ مهم شی په ځم چې صحت دی چا صحت صحیح عبادت هم په صحیح صحت باندې کیږي او جهاد هم په صحیح صحت باندې کیږي او مونږ اودس هم په صحیح صحت باندې کیږي که تاسو صحیح صحت خلکو له ښه خوراک ورکړي صحت برابر وي انسان ټولو کارونو کې څه کیږي نو د آخرت په نیز باندې ښه کارونه وکړي د دنیا پاتې کیدونکی څیز دی نو دا دنیا ځي راځي او آخرت چېرې دا باقي ژوند دپاره ښه کوشش وکړي او ټول حفظ صحت چې کومه مونږ ستاسو وکتله ډېر راضي یو او ډېره مننه نه کوو او د ټولو هېوادوالو نه بیا د کونړ د هوټل والاو نه زه هیله کوم چې همدغه شان ځان منظم کړي او خلکو د ښه خوراکونه ورکړو او حفظ صحه برابروي او داسې نه خدای نه کړده چې دا خوراکونه خلکو ته ان زاړه خوراکونه وړاندې کړي خراب خوراکونه ورکړي هغې مریضان شي نو د هغې په وجه باندې به انشاءالله بیا دوکانونه محرله کیږي او بندیږي به زمونږ د عامه پوهاوي ټیم ګرځي وزارت او تفتیش هغې ګرځي او په ټول ښار کې کار کنټرول منظم شوی دی نو ستا دوکان هم په نمونه کې وکوتو په ناڅاپي ډول راغلی نو دغه شان الحمدلله ستا کار ټول منظم او برابر و نو ډېره مننه نه کوي خوشحاله اوسې او ډېره مننه السلام علیکم درنو لیدونکو تاسو د رئیس صاحب خبرې واورېدې او د دې د کارمندانو هغه په عامه اصطلاح ورته چاپه وایي چې په دغه هوټل یې نن چاپه وه او ناڅاپي ډول موږ هم د دې سره راغلو او دغه هوټل مو وکتو تقریبا اویا اتیا فیصده د چاپیریال ساتنې په برخه کې دوی کار کړی دی او دوی تاسې چې څومره دغومره کار کوئ نو نه یوازې دا چې تاسې به د رئیس صاحب زړه لاسته راوړئ بلکې تاسې به خپل ګراک ځان ته نور هم ډېر کوي نو د رئیس صاحب په خبره ټول کونړ لپاره دا ویډیو یو پیغام دی تر څو دا پیغام ټولو هوټلونو والا ته او دوکاندارانو ته هټیوالو ته ورسیږي او د چاپیریال په برخه کې کار وکړي رئیس صاحب وایي که چیرته یو دوکاندار هټیوال او هر هغه څوک چې په بازار کې او په ښار کې کاروبار کوي او په چاپیریال کې کار نه وکړي نو قانوني چلند به ورسره کیږي او کاروبار به یې تړل کیږي دوستانو خپرونه په همدې ځای راټولوم او وخت کم دی خپرونه اوږدیږي نو بیا هم ډېره مننه ورور سلامت اوسئ او رئیس صاحب له تاسې هم ډېره مننهکارمندانو مننه چې د کونړ د اسدآباد ښار د چاپیریال په برخه کې خورا هڅې کوي او خدمت کوي نو دوستانو د یو سوکاله او بعد افغانستان په هیله تر بیا چې زه اظهار ارمان ستاسې په درانه چوپړ کې زیرېږم تر بلې هغې د خدای په امان